زمان هم دے مولانا مختار حسین حضرت کاروان نور الفیدن کے ہم مسجد نمرا او دم مسجد نمرا خطیب ہم دا ملگری راغری دی تے چکم دے دی بارہ کی وای چھ کم محکمہ کی دی ولا کم محکمہ چھ دا واٹر سینیٹیشن سروسز کمپنی مردان لڑے ر بہترین محکمہ دا گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا او دی دے صفائی دا کسان چکم دے ر بہترین صفائی کے نو موږ له پکا چې سره باقاعده مرسته وکړو او د دې چې کوم دی ملګرو خیال وساتو انشاءالله موږ به ټول ضلع مردان چې کوم دی بیخي صفی او د صفی په باره کې چې کوم دی حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم اشاره هم دی چې طهور و شطر الایمان صفی چې کوم دی نیم ایمان دی انشاءالله که موږ دې سره مرسته وکړو نو دا چې کومې بیماری پیدا وېږي په دې کورونو کې او که موږ د دې خبرو خیال وساتو دا بیماری به بیا نه او انشاءالله اختر را روان دی چې کوم کسان چې کوم دی قرباني کوي نو دې ته دا پکار دی چې دا سارو چې کوم دا لري سوپرې داسې اخوا دې خوانه غورځي یو غټ میدان کې دی اواشي یا چې کوم دی د طرف نه کوم دا دې بینونه پراته دي دې کې چې کوم دی کوشش دی دې ته جوړ شي نو دې کسان به راځي د واټر سینیټیشن سرویس کمپنی مردان کسان به راځي انشاءالله او دې وجه چې کوم دی خپل دی چې کوم ښودلی شوی ته به انشاءالله رسي نو تاسو دې خبرو چې کوم دی خاص خیال وساتئ نو انشاءالله مردان بم پاکی کاروان نو بم صفائی او موتا سو بہی کم دے بیمارون نو بچ وما علینا الا البلاغ. ڈبلیو ایس ایس سی ایم مردان ہما وقت آپ کی خدمت میں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے.